د دنیا قانون ببلوی مونږ بنیو د روپے سیز بپسلوی مونږ بنیو غیرتی به د هر چا دسترګو خار وینو بے غیرت به پکې خپلوي مونږ بنیو د کشره او مشره لحال به ورکشي بے شرمی به تر کابل وي مونږ بنیو ناری نو زنان فرق بورکشنو پا مشکل با پی جن دلوی مونگ بنیو زورور تا بہر سوک وائی چی اڑی پا کمزوری با دنگلوی مونگ بنیو مسلمان با دا کافر دلا سجاڑی نو ناجائز بجنگ جدل بھی مونگ بنیو